ګران مینوالو، زیم ذوالفقار کیف خالق شاه شاکر صاحب دیره کې ناس یو. زمونږ ګران ملګری راغلی دی، زمونږ درانه مشران ذاکر یوسفزی صاحب چې د کلابټ ثوابۍ نه راغلی دی، سردار پنجپیروال صاحب زمونږ ټولو مشر دی، مننه کوو. نبید الله شاه د خالق شاه شاکر صاحب د رواره دی، نصیر زمونږ ملګری دی چې د خالق شاه شاکر صاحب د تره زوی دی، زیشان سنگر دی، زیشان ماشوم او زیشان جنتګل دی، د کلاش سنگر دی. تاسو ډیر ښه پیژنئ، زمونږ ډیر ښه ملګری دی، مننه کوو. او خالق شاه شاکر صاحب نه تاسو ته کلام ډالۍ کوو. دا یو رومانی غزل دی چې جانان قرآن د مینې کور خو خوله مې جوړه نشوه، ما وی کوم ورته پیغور خو خوله مې جوړه نشوه، او تلې چمن ته هم مالیار پسې په دغه غرض، ګل پرې کوي سله په لور خو خوله مې جوړه نشوه. او ته چې رقیب سره په جنگ وې زه خلاصي ته راغلم، ما اورېدو د دواړو شور خو خوله مې جوړه نشوه. او سو وارې خولې ته مې جانانه دا خبره راغله، ولې را پورې دې کړو اور خو خوله مې جوړه نه شوه. او اشنا غماز غماز کول زړه راته ډېر څه ووي، تیر شو په ما خالق شاه زور خو خوله مې جوړه نه شوه. ډېر خوشاله.